سلامونه احترامات مې ومنئ کتونکو نوروز عمر امید د یو اهم پیغام سره د هنګو د مرکزي عیدګاه نه تاسو سره مخاطب شوی یم. قدرمنو څو ورځې وړاندې مونږ ته چې دی زیری راکړی شوی و چې یاره د شهرینو یا څپرې دغه لاره چې ده دا به خلاصیږي د افغان کډوالو دپاره، خو بدبختانه به دا ووایم چې تر اوسه پورې په هغه لار باندې چې دی هغه لار خلاصه نه شوله، په هغې باندې مذاکرات روان وو د ضلعي انتظامیه او هلته د امنیتي ادارو سره، چونکې د امنیتي ستونزو ته په کتو باندې د دغې لارې د خلاصون امر تر دې دمه نه دی شوی. هغه کډوال چې د پکتیا، خوست، پکتیکا، لوګر د سیمو ته په دغه لار باندې په تمه ځي، نو که هغوی تیار وي چېرته نو تکلیف دی پوهېږو. دا بار بار موږ غوښتنې هم کړي دي، بار بار یې بیا هم شریکو. د حکومتونو د پالیسیو هیڅ څه پته نه لګېږي. که دغه لارې ته څوک په دغه تمه باندې وي چې یاره نن سبا کې به خلاصه شي، نو فکر نه کوم، ځکه چې موږ ډېر زیات صبر وکړ. خلکو هم بار بار پوښتنه کوله چې تاسو ویل چې انتظامات مکمل شوي دي. بالکل موږ هلته په څپرې کې په شانینو کې هم د ځینو ملګرو نه احوال واخیست. هغه کیمپ هلته د خیمو چې کوم کیمپ دی هغه د څو میاشتو نه هلته تیار موجود دی، ختم کړی شوی نه دی. هلته صحي مرکزونه هم قایم دي او په دغه ورځو کې چې دی هلته د افغانستان د حکومت لخوا سکینر هم راوړل شوی و، خو چونکې دې طرف نه امنیتي ستونزې لا هم موجود لري، د هغې ذمهواري چې د امنیتي ادارو لا نه ده اخیستې، نو موږ ته د ډي سي دفتر نه چې دی داسې پیغام راکړی شوی و. خو به هر حال دا لاره خلاصه نه شوه. خدای هم خوشحاله لره او الله پاک دې زموږ او ستاسې ټولو ستونزې په خیر خیرت سره حل کړي. نو که څوک هم په تمه وي هغوی په هغه لاره باندې تللی شي. مننه.